بس هغې ته خو مونږ دا وایو چې یاره د راتلو نه مخکې خپل ګریوان کې وګورئ که آیا تاسو د دې ایبل یې چې عوامو ته تللی شئ خو موسټ ویلکم ګینې مخکې د دې نه چې عوامې بېدتي وکړي نو نه دې راځي یقینا چې دا غلا چې کېږي نو د غل سره به د کور سړی وي هله به غلا کېږي بیا مصیبت دویم دا دی چې بل شته او بجلی نشته دی شل ورځې ما ته بجلی بنده ده بل ورځ لو راپسې بیا 3000 روپۍ بل رالیږي دا 3000 روپۍ بل به ورله څوک دغه کوي په دسمبر کې تقریبا چې مونږ ایس ډی او صاحب هلته کې کلي کچهري هم کړې وه کلي کچهري کې مونږ بل چې څومره دی د عوامو هغه مونږ آن د سپاټ جمع کړو خو بیا هم عوام مطلب دا چې په بل کې هغه پیسې کټوتي او نشوه عوام اوس زمونږ ګریوان ته لاس اچي 200 اگست په ډیر سکندر خان کې غلو یوړو ایچ ٹی لائن نه دې کې پراپر وابډا والا ایف آی آر هم کړی انتظامی اوس پورې اس په هغه کې قدم نه دی اوچته شبقدر چې کم تھانې سره ریلیټډ کم ایس ایچ او صاحب دی یا شبقدر ڈی ایس پی صاحب دی هغه ایف آی آر دلته کې هم دی هغه سره هم دی نن مونږه د حجیزه فیډر د تارونو پټېدو په سلسله کې دلته راغلیو او دا شکایت یو ځل نه شو دا سو ځلو شو دا شکایت او دا تارونه مونږ نه پټ شو سوال دا دی چې دا ایچ ٹی لین دا څوک پټی آیا څوک داسې ماهر دی چې هغه 11000 لین ته ورخیږي او تار کټ کوي دا خو د عام انسان کار نه دی ایچ ٹی لائن ته خطه دا ډیره غټه خبره ده ما ته څه پته لګي او عوامو ته پته څه لګي چې دی کې بجلی کله راځي او کله بندیږي او کله لګیږي یقینا چې دا غلا چې کیږي نو د غل سره به د کور سړی وي هله به غلا کیږي یعنی عام سړی غلا نشي کولی بیا مصیبت دویم دا دی چې بل شته او بجلی نشته دی اوس هم ما ایچ ډی او صاحب نه دا سوال وکړو چې دې میاشت کې به ته ما سره سکې شل ورځې ما ته بجلی بنده ده بل ورځ لو راپسې بیا 3000 روپۍ بل رالیږي دا 3000 روپۍ بل به ورله څوک دغه کوي ما ورته اگزامپل پیش کو مثال مې ورته پیش کو خپل ځان مې ورته دغه کو چې بھئی راشه ما ته میټر ولګوه زما کور ته میټر ولګوه هغه به زه میاشو چلوم په ایمانداری سره ستا په نگرانۍ کې به چلوم هغې چې د میاشتې سانه خرچه وکړه که 33 یونټې وکړه او که 133 وکړه عقه به در سره زه فارموله جوړه کړم او ټول بیلونه په هغې رالیږه انشاءالله زه به دلته کوم تنخواه تاسو ویلې او بل ما ته وایي چې جمع کړه دا خو عجیبه خبره ده تنخواه تاسو ویلې او غل وایي چې ما ته وګوره چې غل څوک ته ونیسه زه څوکم زه چاله هغه څنګه چې آر جی صاحب وایي چې مونږ خو د یو پول کردار ادا کوو موبلایزیشن کوو عوامو موټیویټ کوو په دې باندې چې بھئی دا یو قومي امانت دی دا بجلی د یو فرد واحد نه ده دا د غونډ د 22 کرور عوامو امانت دی دا ایمانداری سره جمع کول پکار دی او دا بر وخت دا بلنګ کول پکار دی اوس مسله دا ده چې کنزومر ماته وایي چې ما سره بجلی نشته زه بل دسه جمع کوم او حقیقت هم دا دی چې مونږ ټول د دې علاقې سره تعلق ساتو او دا مونږ آی دن ګورو چې بجلی نشته او بل په ټایم باندې راځي نو که ته مالې بجلی نه راکې نو ته مانه بل لسه غواړې خو دا حق خو در سره نشته چې یاره ته راشي تارونه مانه کټ کې دا تارونه دا د دې ملکیت نه دی دا د عوامو ملکیت دی دا د عوامو په ټکسونو باندې کیږي دا چا ته هم دا حق حاصل نه دی چې یاره د یو علاقې نه ته بجلی کټ کې دا هغې نه تارونه یو سي دا غل بل هیڅوک هم نه دی غل د عوامو ته هم معلوم دی او د ډیپارټمنټ ته هم معلوم دی چې غلا څوک کوي او هغه غل ښکاره غل دی هغه څه د پټه غل نه دی یعنې 11000 لین ته د اسانه ملګري چې ولاړ دي دی له به زه انعام ورکوم چې دی 11000 لین ته وروخیږي سوال نه پیدا کیږي غل دی ته معلوم دی په غل باندې لاسې خل پکار دی د غل مخنیوي پکار دی د هغه کې پړې اچول غواړي او هغه حکومت ته حواله قانون ته حواله کول غواړي نو د پولیسو هم بی حصي ده پکار دانی چیرې پولیس پکې خپل کردار ادا کړی وو دا د هغې بې حصي ده زه هغې ته هم وایم چې بھئی که چیرې پولیس بر وخت اقدام نه کوي نو دې معاشره کې به په دې طریقه باندې د نورو جرایمو هم اضافه کیږي که د دې یو څیز مونږ مخنیوي ونه کړو سبا به د دې نه بله غټه غلا وشي پولیس سب ډیپارټمنټ ته دا پکار دي چې هغې بر وخت په دې باندې اقدام وکړي او دا کسان پین پوینټ کې وینشي او د قانون ته کیفر کردار ته ورسوي چې هغې آئنده لپاره بل څوک داسې نه کوي دا خو زموږ بدقسمتي دي دا زموږ بدقسمتي دي چې سیاسي نمائندگان سیاسی مشران هغې خپلو کې مشت ګریوان دي آی دین تاسو ګورئ د ملک بیړه غرقه شوه حکومت نشته د حکومت ریټ نشته دی زمان پارک نن میدان جنگ جوړ شوی دی هر یو دغه عقل ته ورغلی دی ټول سیاسي کسان د یو بل ګریوان کې لاسه چولی دی او عوام چې دی نو هغې په ځان له په یو دغه باندې ساتلی دی چې بھئی څوک چې څه کوي هغه کوي
کچری زمون مشران بر وقت تپوس کولو او زمون تپوس کولو زمون د حق تپوس کولو نن بمونګه د اورز نلیدا نن بز مجبورې دم نه چې میډیا تر اتلم او میډیا کې ما خپل بیان دغه کولو احتجاج می نوٹ کولو صرف وقت دا دی چې زما مشر زما تپوس نه کوي د اوټ د پاره خو اغا ما بیا پیجنی زما کوسم ورته معلومی خو چې کله اوټ والی بیا نه ما هغه پیجنی او نه زما مسائل ته هغه توجه کوي اج کله هغه په اقتدار کې وو په اقتدار کې اوس خو چونکه اسمبلی ډیزولف شوی دی هغه شوی دی هغه خو د یو نوی سیټ اپ په چکر کې دی چې را الیکشن تیاری کوي د دې نه مخکې ورته سوزل مونږ د کړی ها ایکشن سیب مونږ موجوده ایکشن سیب شوکت الله مروس سیب سره مونږ تیر شوی دا اگست نه دو کالونه مونږ ور سره دا حل زلی شروع کړی دی په دې کې مونږ یو سٹام پیپر یو معاهدم لیکلی دا چې بای مونږ با موټیویشن کو ځکه چې زه خو اتارټی نیم کزا اتارټی نیم اتارټی ډپارټمنټ والے دی بلنګ کول جمع کول کلک کول دا د ډپارټمنټ کار دی کندو کوزول دا د ډپارټمنټ کار دی زه صرف ما اوسم اس ډیو سیپ تو چې زه صرف نصیحت ورته کول شم چې ور دا کندو ملګوا دا د 22 کروڑ عوامو حق دی دا د یو فرد واحد نه دی زه ورته نصیحت کول شم ګینې لند باندې راته استاد پلا بجلی خو نه او حقیقت هم دا نه زه په کم حیثیت باندې او په کم اتارټی سره زه هغه نه بل والم زه په کم اتارټی باندې هغه نه زه خو یو سوشل ورکر په حیثیت باندې هغه ته هغه موټیویټ کول شم د دې نه زیات زه څه کول نه شم دا د ډپارټمنټ کار دی چې هغه راشي بل والی پر وخت دا د ډپارټمنټ کار دی چې هغه راشي کونډه د دې نه شل کال وړاندې که مونږ لاړ شو نو شل کال وړاندې چا کور کې فیوز قدرې نه شو بدلولی اب ان د وابډې په نالج کې راوستا لینک پوسټ ته دو لین مین رول راتلو نن ټرانسفورمر پوری بدلیږي د کیږي او ډپارټمنټ په کیسه بس هغه ته مونږ دا وایو چې راتلو نه مخ کې خپل ګریوان کې وګوره ک آیا تاسو د دې ایبل یې چې عوامو ته تلی شي خو موست ویلکم ګینه مخ کې د دې نه چې عوامي بیزتیو کې نه دی راځي سلام یار جی مونږ خو د بجلی حواله سره راځي د بجلی حواله سره حجیزه فیډر چې کمی ستونزې دي دلته په شبکه در کې چې کم دي او فیډر هو حجیزه فیډر چې کم د دې کم د بجلی حال دی نو هغه د نش برابر دی تقریبا چې دې لپاره مونږه خپلی مدد آپ یو کمیټیم جوړه کچې دا د کمیټې شاته د سمر ملګری تاسو نه پدې کې مونږ سره دغه دي مونږه د وابډا او د عوامو په منځ کې د یو پل کردار ادا کوو په دسمبر کې تقریبا چې مونږه اس ډي او صاحب الته کې کلی کچېریوم کړي وا په هغه کلی کچېری کې مونږ بل چې سومره د عوامو هغه مونږه ان د سپارټ جمع کو خو بیا هم عوام مطلب دا چې په بل کې هغه پیسې کډو دي او نشو عوام اوس زمونږ ریوان ته لاس اچي یو ځل تار پټ شو 200 غس په ډیر سکندر خان کې غلو یوړو ایچ ٹی لائن نه اغه پراپر مطلب دار چې مونږه حل زلیو کې پکې او اغه تار مونږ خپل پاکټ منی نه چونکی مونږ ته پته و چې دا اوس 200 غز تار دی دا پروسس کې جنو دی تقریبا چې شل میاش ورځ پدې کې دغه کېږي میاش یا شل ورځ بیا دلته ادیزو په مقام باندې تقریبا چې شل ورځ بس بیا تار 200 غز پټ شو بیا اغه مون حل زلیو کوم دی د کمیټې مرګرو اغه تار بیا مونږه اویلیبلیټی کو لکه ډیسکنیکشن شو بجلی سٹارټ شو اوس ریسنټلی تقریبا چې د شلو یوشت ورځو نه 630 میټر تار یوځي او سندسر او اخوا په دولتپور چې په دې لائن باندې حجیزه فیډر باندې 11000 ایچ سی چې کوم دی نه اغه دغه تار بیا غلو یوړو زه دلته یو دا خبره کوم چې دلته کې دا د انتظامیه لاپرواهی ده یا د نش برابر ده یا د وابډا والا کوتاهی ده یا په دې کې د عوامو سکردار په دې خبره باندې مونږ نه پوهیږو چې دا مونږ په کم ځای کې اوسو دویمه خبره دا ده چې کوم د بجلی تار د چې څنګه مونږ وایو چې په یو اداره کې د یو انسان د سینیاریټی په بنیاد باندې ایکستنشن کیږي او دغه ترقی کیږي دغه حساب د حجیزه فیډر باندې هم د غلو ترقی کیږي چې ډومبې یو نیم سل غز تار پټ شو بیا ورپسې 200 غز تار پټ شو اوس په دې داسې تقریبا چې 630 غز یو دی او دغه حساب اخوا د سندسر او د لیدپور سایت ته 2110 غز تار چې کوم دی نو مونږ وایو چې مونږ په دې کې پراپر وابډا والا اف آی آر هم کړي انتظامی اوس پورې اس په هغه کې قدم نه دی اوچت کړي مونږ دغه د شبقدر چې کوم تھانے سره ریلیټډ کوم ایس ایچ او صاحب دی یا شبقدر ډی سپی صاحب دی هغه اف آی آر دلته کې هم دی هغه سره هم دی مونږ سره په دغه شتا ثبوت خو مونږ دا ستونزه دلته کې چروړه دلته کې د وابډا اهلکار مونږ ته وایي چې بلینګ نه جمع کیږي نو آیا مطلب دار چې دا بل دا زمون کار دی دا د عوامو کار دی دا هو ریسپانسیبل دا انتظامیه دا وابډا دا حکومت دی بل خو بدی ریکور کوي د عوامو نه مونږ خو د یو پل کردار ادا کوو په جمعهتونو کې او مطلب چې موبلایزیشن کوو چې آیا دا بجلی پرایویټ سیکټر نه حکومت مونږ له په بیا باندې اخلي که مونږ مطلب دار چې پیسې ورکو بل جمع کوو
نو مونږ لبا حکومت بجلی والی نو ادروائز مونږ خو صرف اغه موټیویشن کولی شو مونږ خو بل دا جی چې 2740 میټر دی کنزیومر دی په دې اجزه فیډر باندې او تقریبا چې 10000 نه ابو چې کم دی کونډا کلچر دی باندې کونډا کنکشن دی لکه ډایرکا اوس مطلب دا رچې اغه کم میټر کنزیومر دی اغه وی چې 10000 یا 12000 یا 9000 سمثینګ دا کم خلک چې دی کونډا کلچر دی بیل نه ورکی ډایرکټ کنکشن مونږ څنګه بیل ورکو او بیا الټا مطلب دا رچې دا اغه کنکشن او ډایرکټ کنکشن بیل اوم دی وډا والا د میټر کنزیومر پر سر را لګي دویم خبر دادا چې د حجیزه فیډر د 13 کالونه زما د غغبا او ری عوام چې د 13 کالونه ایم آر کم چې میټر ریډنګ را کلیکټ کړي اغا بالکل دسر نشتا نه بچالی دلی نه په ثبوت باندې دلته کې د وابډا هاوس نه یا مطلب دار چې ایچ ڈی او آفس نه کم ځای کې چې یونټ تقسیمیږي بس رجسٹر کې دغه میټر کنزیومر پسې ورچي نو دغه هم یو مطلب دار چې د خفغان خبره ده د غریبانان عوام دي پسمنده علاقه ده که مونږ غږ اوچتو نو مونږ د یو کمیونټي سره ریلیټډ د یو برج کردار ادا کوو د یو پل کردار ادا کوو د وابډا او د عوامو ترمنځ کې زما دا غږ دی بالکل چیف صاحب ته ورسی عارف احمد سدوزی صاحب ته زید العابدین صاحب ته چې مونږ ته پراپر مونږ بلم ورکو مونږ ارسه ته تیاری خو مونږ ته بجلی را پریدي په سکولونو کې اوبه نشته په مدرسو کې اوبه نشته په جوماتونو کې اوبه نشته بل ورځ د یو خپلې ماشومې سکار د سکول ته ورغلی وم او یو چاچا او هغه وی چې اوبه ختمې شوې دي 300-400 ماشومان په بالټو کې څنګه وبرولم ډیر زیاته د افسوس خبره ده انتظامی نظام ګیله ده د حکومت نظام ګیله ده تو مجھے بھی بہت افسوس ہے کہ کافی دنوں سے لائن کٹ تھی ہم اس کو لگا نہیں پا رہے بیسیکلی کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو ہماری سب سے پہلی ریکوائرمنٹ ایف آئی آر ہے دوسری اس علاقے میں ریکوری کی پوزیشن ہے ریکوری کا جیسے کہ سید صاحب نے پہلے بتایا آپ کو کہ 200 کنیکشن ہیں اور 10000 کنڈے ہیں تو دیکھیں یہ صورتحال کوئی وابڈا کے بندے آ کے 42 بندے آپ کے آ کے ٹھیک نہیں کر سکتے یہ کچھ علاقے میں بھی آپ ایجوکیشن کریں ہم کوشش کر رہے ہیں ان شاء اللہ پہلے کنڈکٹر لگائیں گے بعد میں ہم نے جیسے حاجی صاحب سے وعدہ کیا کہ ہم جو ہے نا وہ علاقے میں جا کے کچھ اس میں ڈائریکٹ ہو کے ان کو بھی ریموو کریں گے لیکن یہ کہ جب ایک دفعہ ریموو کرتے ہیں اور دوسری جگہ جب شام کو دوبارہ لگ جاتے ہیں تو اس میں کچھ آپ کی بھی ذمہ داری ہے اس میں تھوڑا کردار ادا کریں اور کوشش کریں کہ یہ سب کچھ جو ہے نا ختم ہو سکے آپ مطلب حالات کل سے خراب نہیں ہوئے یا پرسوں سے خراب نہیں ہوئے کچھ سال لگے ہیں اس کو خراب ہونے میں اور ظاہر بات ہے کل ٹھیک بھی نہیں ہو سکتے کچھ سال لگیں گے ٹھیک ہونے میں لیکن کوشش ہم آج سے شروع کریں گے تو پھر ہے وابڈا کا تو ابھی جو نعرہ چل رہا ہے نو بل نو الیکٹریسٹی والا تو یہ آپ کو آپ کے سامنے حالات ہیں ملک کے کس طرح چل رہے ہیں بجلی کی ڈسکنیکشن ہوتی ہے اور پھر ہم آتے ہیں یہاں پہ احتجاج کی یا وفد کی شکل میں اور اسی دن سے آپ پھر سٹارٹ کرتے ہیں کام اپنا تو ادھر عوام ہے کمیونٹی ہے اس ملک کے باشندے ہیں وہ کیا کرے پھر جب ہم آئیں گے آپ کام سٹارٹ کریں گے دیکھیں یہ اس طرح نہیں ہوتا آپ کے پاس ہر مہینے بل آتا ہے تو بل کے اوپر لکھا ہوتا ہے نوٹس کہ بل پے کریں نہیں تو آپ کا بجلی کاٹ دی جائے گی نوٹس ہر مہینے آپ کو جاتا ہے بل کے اوپر لکھے ہیں اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے الیکٹریسٹی ایکٹ 1920 اور سیکشن 24 کے تحت ہم آپ کی بجلی ڈسکنیکٹ کرنے کہا کر رکھتے ہیں تو اس کے اوپر لکھا ہوا ہے نوٹس آپ کو آیا ہوا ہے اب آپ بل پے نہیں کر رہے تو اس میں کیا کر سکتے ہیں لیکن آپ اپنے بھائی کو تو کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے اور اس بھائی کا پھر انتظامیہ کا وہ ریٹ کہاں چلا انتظامیہ کہاں پہ انتظامیہ جو ہے وہ میں نے آپ کو سب سے پہلے ریکویسٹ کی ہے کہ 42 بندے 20000 بندوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے اگر آپ کر سکتے ہیں تو مجھے بتا دیں یار ہم کوشش کرنے کے بارے میں ہم ایف آئی آر کر چکے ہیں ہم انتظامیہ سے یہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں اور مطلب اس بات کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے کہ شاید ہمیں چور مل جائیں اگر وہ مل جائیں گے تو بہت اچھا ہے اس سے پہلے بھی 2-3 دفعہ واقعات ہو چکے ہیں کچھ میرے سے آنے سے پہلے تھے ایک واقعہ میرے ہوتے ہوئے ہوا تو اس میں مشران آئے تھے انہوں نے کہا تھے ہاں ایک دفعہ کر دیں انشاءاللہ دوبارہ نہیں ہوگا تو یہ دیکھیں چور کون ہے باہر سے تو کوئی نہیں آ رہا پشاور سے تو کوئی نہیں آ رہا یہ اپنے ہی ہیں میں ہوں آپ ہیں یہ باقی سب لوگ ہیں یار اس چیز کو کنٹرول انتظامیہ بھی ہم بھی کوشش کر رہے ہیں ہماری بھی فل کوشش ہے ہم بھی پٹرولنگ ڈے بائی ڈے کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ پٹرولنگ اس طرح نہیں ہوتی کہ ایک دن میں سب کو دیکھ لیں کل اگلے دن سب کو دیکھ لیں اس طرح پوسیبل نہیں ہے تو چیزیں کچھ اس طرح ہی ہیں حاجی صاحب نے بھی اگزامپل دی تھی کہ تالی دونوں ایسے بجتی ہے تو کچھ آپ لوگ اس میں کم کریں کچھ ہم اس میں تعاون لینے بندہ گیا ہے ابھی تو اس میں جو ابھی اگر پشاور سے کنڈکٹر مل جاتا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے اگر نوشہرہ سے ہمارے ڈفرینٹ جہاں پہ اسٹور ہوتے ہیں تو وہ ٹائم لگے گا لے کے آنے میں اور انسٹالیشن میں اس کے علاوہ کوئی اور رکاوٹ نہیں ہے